دا د کندهار په 205 اتل کلي اردو کې هغه 1000 تنه سرتیري دي چې تازه له پوځي زده کړو فارغه سوي او د جنوبي ابزې د 4 ولایتونو لپاره د جګړې کرښو ته ستنیږي. له مسلکي زده کړو دغه فارغه سوي سرتیري وایي چې په بشپړ ډول د جګړې کرښو ته آماده دي او هغه وسلوال به وځپي چې سوله نه کوي. باید موږ د هغو په مقابل کې که هغوی سوله نه کوي باید موږ راجګ شو او هغوی ته غاښ ماتونکی ګزار ورکړو چې باید موږ هغوی سوله نه کوي موږ ورته د سولې ته دغه کوو چې هغوی سوله نه کوي باید موږ ورته غاښ ماتونکی ګزار ورکړو او هغوی په مقابل کې وجنګیږو تر څو چې افغانستان د دې مرتدو نه پاک کړو. و این پروژه سولی هم که روان است خدا کنه که زودتر مشکل افغانستان حل شود و اگر حل هم نشود اردوی ملی آماده است مقابلشان با هر نوع مقابله مقاومت خواهیم کرد. د 205 اتل کلي اردو د روزنیز مرکز چارواکي وایي تازه فارغه سوي سرتیري د کندهار یو شمېر نامنو ولسوالیو دغه راز روزګان دایکنډي او زابل ولایتونو ته لیږل کیږي. دوی دلته د انداخت انجینري ټیم لیډري میډیک درسونه ښه په پوره توګه زده کړي دي او اماده دي چې دوی د خپل خاورې وطن ناموس دفاع ته چمتو دي. دا په کندهار کې د 205 اتل کلي اردو له روزنیز مرکز څخه د افغان ځواکونو 28مه دوره فارغان دي.